ستا پسې پاخه خراب یو ښه خراب یو ستا پسې پاخه خراب یو ښه خراب یو وینې څکو د زړه خراب یو ښه خراب یو ښه خراب یو ستا پسې نظر مو سر خوړلی دی ستا پسې نظر مو سر خوړلی دی لویږي مو باڼه خراب یو ښه خراب یو ښه خراب یو چې یو طرفه محبتونه کوي هسې په ځان باندې ظلمونه کوي د رپېدلي ایمان غم نه کوي هغه لا اوس هم ګناهونه کوي ډېر ښه دی دا خو بیا وې د رپېدلي ایمان غم نه کوي هغه لا اوس هم ګناهونه کوي چې نور د هسې مې تاوان بیله خو لنډه دا چې مې جانان بیله خدای خپل بنده ته حسین حسن ورکه مونږ کمزورو په ایمان بیله ډېر ښه دی دا خو بیا وې یار خدای خپل بنده ته حسین حسن ورکه مونږ کمزورو په ایمان بیله رومان هغه نظم راته ووایه مولانا صاحب وایي چې مینه بس ته یو سړي را سره نشته ویم که ټوله زندګي را سره نشته څوک چې وخاندي نو وخاندم سعوده ګنې خپله خوشحالي را سره نشته سلامونه مینه احترام ملګرو د ملاګورو سیمه ده کومه چې د غرونو نه دغه شاته پرته ده او د هغې نه شاته یو ملغلره هم ده د غرونو نه شاته رومان شاه ډېر ښه شعر لیکي او غالبا دا یې زما سره دویمه ویډیو ده نو په دغه باندې مجبوره شومه چې زه بیا راشمه د رومان نه نوي شعرونه ریکارډ کړمه رومانه ستړي مه شي درته وایو ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلئ او موږ له موخ راکړه مننه رومانه د خبرو نه به تېر شو څنګه چې ما وی چې د ملاګورو سره تعلق ساتي نو دا پته ولګېده چې ځوان زلمی دی او غالبا په 12 ټولګي کې سبق هم وایي افتاب صاحب نو شعرونه به درنه وورو ولې نه سیال صاحب د غزل نه مخکې یو څو شعرونه یې وایي چې ستا پسې پاخه خراب یو ښه خراب یو ستا پسې پاخه خراب یو ښه خراب یو وینې څکو د زړه خراب یو ښه خراب یو ښه خراب یو ستا پسې نظر مو سر خوړلی دی ستا پسې نظر مو سر خوړلی دی لویږي مو باڼه خراب یو ښه خراب یو ښه خراب یو او ته چې تلې یار د زړه هر حصې ته چې تلې یار د زړه هر حصې کړي دي اوبه خراب یو ښه خراب یو ښه خراب یو ډېر ښه دی بلا کلونه تیر شو خو بدل نه شو بلا کلونه تیر شو هیر مې نه شلو ستا په یو کاته خراب یو ښه خراب ښه خراب یو او د شعرونو نه بعد سیال صاحب یو بل غزل دی وایي چې یو طرفه محبتونه کوي هسې په ځان باندې ظلمونه کوي د رپېدلي ایمان غم نه کوي هغه لا اوس هم ګناهونه کوي ډېر ښه دی دا خو بیا وې د رپېدلي ایمان غم نه کوي هغه لا اوس هم ګناهونه کوي او ما ته یې ټولې پردې تار شوي جانان لګیا دی قسمونه کوي ډېر ښه دی ډېر ښه دی ما ته یې ټولې پردې تار شوي جانان لګیا دی قسمونه کوي او یار وایي سا مې بې تا نه پایم ولې خو تل دروغ لوظونه کوي ډېر ښه دی او زه رومان ستا ته ملامته یم زړه ستا غواړي ما ته مینتونه کوي ډېر ښه دی وایي چې نور د هسې مې تاوان بیله چې نور د هسې مې تاوان بیله خو لنډه دا چې مې جانان بیله خدای خپل بنده ته حسین حسن ورکه مونږ کمزورو په ایمان بیله ډېر ښه دی دا خو بیا وې یار خدای خپل بنده ته حسین حسن ورکه مونږ کمزورو په ایمان بیله که مو د مور لاسونه پرېښودله خو لنډه دا چې مو خپل ځان بیله ډېر ښه دی یار او چې په کوم ځای مې یار رقیب سره ولید په هغه ځای مې هر ارمان بیله او نن ورته خپلې د ترور لور ویلي ارمان به کړې که ستا رومان بیله ډېر ښه دی دا بیا وې موږ ته نن ورته خپلې د ترور لور ویلي افسوس به کړې که ستا رومان بیله ډېر ښه دی وایي بل دا چې وایي ستا چې پرېښي وو یاره اسویلي کوو ستا چې پرېښي وو یاره اسویلي کوو ژوند اوس د سګرټو په ډبي کوو او څه وکړو عادت مو دی مجبوره یو ناست چې د خپلو په ټولګي کوو او نیغ ګورو د یار خمارو سترګو ته خامخا تاوان به د زړګي کوو او چا ویل چې ستا پرېښوم بې معنی شو ژوند چا ویل چې یاره خودکشي کوو اول مو محبت ته مخه کړې وه اوس تر نه نفرت انتهایي کوو او ناست یو د هجران په دردونکې شپه ستورو سره خبرې هوایي کوو او هر څوک نفرت دي کو رومانه خو بیا به یې انتظار په هر ځای کې کوو نور شعرونه راته ووایه نو وایي چې لوبې مدام کړمه په ځان
هغه شان لوبې مدام کړم په ځان هغه شان چا پسې ورک یم له خپل ځان هغه شان وختونه تیر شو خو بدل نه شلو زما په زړه کې ستا ارمان هغه شان او لاسونه وامه او راوتی نه شمه ډوب یم دریاب کې د هجران هغه شان ستا د پرېښو نه پسې حال بدل شو ورک په صحرا په بیابان هغه شان او زړه مې یو رب سره درزا شروع کړي ستا په کوڅه چې کړم ګزران هغه شان او ستا طبیعت چې په تا مینو ذهن کې ګرځي د رومان هغه شان رومان هغه نظم راته ووایه مولانا صاحب وایي چې ژوند له دیکه ورکوو زړه له دوکه ورکوو ژوند له دیکه ورکوو زړه له دوکه ورکوو نوم د اشنا مه یادو بې وفا مه یادو په نیمه لارې پرېښوي په تن بیمارې پرېښوي درلی زخمونه درکړه پور یې وسولې ستي ستي پرېښوي درلی زخمونه درکړه زخمي زخمي پرېښوي بس که نور غلی کښېنه داسې دا غلی کښېنه ادبل شوی دی اوس ډېر بدل شوی دی اوس خو زړګی دا چرته مني ځان له قرار غواړي یار په بار بار غواړي وایي اشنا راوله نوم د ښکلا راوله ویم بې وفا دی هغه وایي بې وفا راوله زړه وایي موکه ورکوو که چېرته سم شي جانان زما زخمي وجود له چېرته مرهم شي جانان ما ویل ستا منمه یو ځل دې بیا منمه یار ته چټۍ لیږو وړې سلګۍ لیږو چې ژوند بې له تا نه ګران دی په سرو لمبو ګزران دی ستا نه جدا خفه یو ښه په رښتیا خفه یو پخوانۍ شپې هېرې کړه ټولې کیسې هېرې کړه چې مو ترمنځ راغلي خوږې ترخې هېرې کړه ژوندون له سره کوو دا فاصلې هېرې کړه په موده پس راشه خو بېرته واپس راشه ډېره مننه رومانه خوشحاله اوسې اباد اوسې